بیرته افغانستان ته ځو او هلته د هنر د ډګر هڅې سپرو د افغانستان د افغان ځوانانو د موسیقۍ د ملي انسټیټیوټ زده کوونکي چې د یوه هنري کنسرت لپاره امریکا ته راغلي وو نن په کابل کې د امریکا په سفارت کې د ځانګړو مراسم په ترڅ کې وستایل شول. په کابل کې د امریکا سفیر جیمز کانینګهام د دې زده کوونکو د هرکلی لپاره او د هرکلی په مهال یې خبرې وکړې چې د ملي انسټیټیوټ زده کوونکو په امریکا کې د هغه خلکو ته د افغانستان په استازیتوب د خپل هیواد جلا انځور وړاندې کړ. د افغانستان داسې یو نوی چیرې چې په خوا چا نه ولیدلې هغه په داسې حال کې د دې زده کوونکو په وړاندې وینا کوله چې د هنر د ډګر دغو زده کوونکو ته هغه ویل چې هیله من دی د دې سفر نه په ډکې غېږې بیرته خپل هیواد ته ستانه شي. تاسو د افغانستان د نن هیله یاست، ستاسې راتلونکی روښانه ده. خپل کورنۍ او ټولنې ته به د خدمت مستر وګرځئ. تاسو ټول ته مبارکي وایم چې زموږ په هیواد کې مو تجربې ترلاسه کړې. Wonderful success. I want to congratulate you. I hope you all had a great experience in my country. د دې محفل په لړ کې چې پکې د ډوډۍ او موسیقۍ ترتیبات هم نیول شي او په خپل زده کوونکو هم خوښي څرګنده کړه او د دې ډول هڅونو په تړاو دوی هم خپل ملاتړ څرګند کړ. تشویق هم میشیم او رشد د افغانستان موسیقي هم رشد میکنه. موږ تشویقیږو او له دې سره موسیقي هم پرمختګ کوي. موږ هلته او په کور دننه د افغانانو او بهرنیانو لخوا زیات تشویقیږو. غواړو چې د افغانستان نوم هر کله اوچت وي. استقبال هم زیات شدیم، زیات خوش هستیم به خاطر که همیشه افغانستان نامش بلند باید شد. د افغانستان د موسیقۍ د ملي انسټیټیوټ د شپېتو تنو غړو د فبروري په لومړۍ نیټه د یوه 15 ورځني سفر په ترڅ کې امریکا ته په یوه رسمي سفر راغلي و چې په ترڅ کې دوی د نیویارک، واشنگتن او باستن د ښارونو څخه لیدنه وکړه او هلته یې د ښکلیو کنسرتونو په وړاندې کولو د علاقمندانو هنري تنده هم ماته کړه.